السلام علیکم هر باندې دانتا دوز په کور کې ما نو بس د کور نه تقریبا ګنټه بکیږي راورسیدم دما مې وشو چور اٹھې مې وکړه الله پاک ته مې شکر دی نو یو خبره مې خیال ته راغله نو د پخو زوړه ټیم خبره ده تقریبا د 27 کال ایمو په اسټیمیشن کې او سبجیکټ ته خبره ده د موږه د کلي د کنډو د قبرونو ایسلی خانې ګریو یارډ نو ما ته خو چې څومره میموري ده ان شاء الله غلطی برنه پکې نکیږي نو ماته یادیږي ز په کلی کې هم په 1994 تقریبا اکتوبر سپتمبر میاشت دی وی نو په دې کې د موږ اکلی خالګ اکنډو جماعت ته راغون شو مشیران کشیران په دې خبره منې سیټلمنټ وکړو چې دا د موږ دا نوی ګریو یارډ چې کوم اوس دی چې پلاننګ یې وکړو چې یاره باسې دې نه بعد به د موږ دا هم ځکه به د موږ د قبرونو وي نو په ټولو کې سرینه قبر د ما د نیکه حاجی عبدالمتین الله پاک دې وبخي ما د نیکه قبر په دې قبرونو کې ای ټولو نه اوالو نو پورا اگزیکټ لکه ما ته خو اوس پاته نشته چې په دې قبرونو کې و څومره خالق لکه لکه شخ شوی دی قبرونه یې جوړ شوي دي نو بس او دا ماته پاته نشته چې یاره د دې ګریو یارډ پوره همځکه سمه ده او دې تیارو قبرونو د همځکه څومره یا وخوړه تر اوس وخته خدا دې ما لکه خپل یو اسټیمیشن دی چې کومې ویډیوګانې وینم د جنازو چې قبرونه به قبرونو مځکه به تقریبا نیمه به یې خوړلې وي د تیارو قبرونو نو الله پاک ته دا ټول مړي وبخي که یې دې مقبره کې دي او که په دنیا په هره مقبره کې دي مسلمانان نو بس زه په دې ویډیو کې لکه یوه دو لکه خبره په پښتنه کومه او داسې نه کوم چې کنې دې به نظام نه کوم چې کنې چا نوم اخلمه چې یاره کنې د دې ریسپانسبلټي ده چې ما ته د دې سوال جواب راکړي ما ته اوس دا پاته نشته چې چا ریسپانسبلټي ده نو ما صرف یو لکه سوال دو دی چې یاره لکه څنګه چې زوړه قبرونه لکه اخیر کې لکه ټول همځکه لکه خاتمه شوه نو خامخا به انشاءالله دا همځکه ختمیږي نو زه خو یم چې کنې یو لاس کوله ځای لاسو کوله ځای به پکې وي بیا به پکې نور ځای نه وي یا لاسو یا پنځلسو کولو نو بس زه دا یم چې که چا سره لکه څه انفورمیشن وي دې په باره کې یو ریلیونټ څه خبره کولی شي چې یاره د دې نه بعد چې دوم ځکه ختمه شي
اے گریو یارڈ، نو بیا به دوی می کلی مړی چې چا حق ورسی چې دا به لکه کومپله وړي شخونې ته. او چا سره دې پلاننګ کړی دی په مخ کې، اے چا سره انفارمیشن وی نو په کامنٹ کې دې وچی، نو موږ ټول به تنه پوه شو. وای چا خبره ای انگریزانو چې کا مثال یو بنیدام لکه نه کوي دې خبرې ته، لکه غام چې په شګه کې سار لکه سترګې پټی کی چې کنه سشتا نه. نو دا خو لکه یوه مخامخ خبره ده، خامخا به دې ته څه مخه کول غواړي. نو که یې چا سره انفارمیشن وي په کامنټ کې دې لکه خپل خبره تیره کی، نو بس موږ ټوله به په کار راشي دا جواب پوه به شو انشاءالله. او دې نه علاوه زه به لکه ټول دې موږ دې کلي خالق که په یونایټیډ کینګډم کې دي که په پاکستان کې دي او که د دنیا په هر لکه عمل کې دي، نو الله پاک مو په خیر روغ موټ خوشحاله سوتا سرا دی موجه. او باز زه به دا ویډیو ختمه کړم. سلام علیکم.